د بغلان ولایت د بنو ولسوالۍ ده چې الحمدلله دلته ملګري پکې قرار لري. نو ملګرو کې ملازالله حقیقت د بغلان ولایت معاون ده او عابد د بغلان مرکزي ولسوالۍ قطعې مسؤول ده. دا نور ملګري هم دي دلته قرار لري چې خلک تبلیغات کوي. ولا ملګري نیولي دي داسې کیسه ده هغه ته داسې هله تبلیغات هېڅ مشکل نشته ملګرو ته. ملګري د بنو ولسوالۍ نه هسته د سلا ولسوالۍ ته ملګري وړاندې شوي دي. هلته اوس کار روان ده. دا د امنیتو جایه ده د دوی خپله د بنو د ولسوالۍ د امنیتو جایه ده. دلته اوس ملګري دي هسته هله تبلیغات هېڅ مشکل نشته ملګرو. بس دعاګانې کوي الله مو وساتي. السلام علیکم ورحمتالله. نعره تکبیر، نعره تکبیر، الله اکبر.